سلامونه د نن خبره نن به سستری مشه ولس مشه ته نومان ډاکټر عبد الله عبد الله وای یوازې بایومیټریک رائے د حساب شو د هغې نتیجه ورته منلو ده بل تر ټاکنیزو شکایتونو کمیسون تازه په خبری کانفرنس کې ویل چې دوی ته هم له بایومیټریک رائے پرته نور رائے د قابل اعتبار لري کمیسون وایي چې کوم رائے چې د سهار له 2 بجو وړاندې استعمال شوی او یا د ماسپخین د مازیګر له 5 بجو وروسته استعمال شوی هغه هم باطل دي یوازې پریکړه چې کوي یا به شفافیت کوي او د ټاکنو کمیسون نه به کوي ولس مشر غنی او ولس مشر ته نومان ولس مشر غنی هم د ټاکنو پر کمیسون نوغه کړی چې له دې چا پرونه کې پرته له فشار د شفافیت تکارو کې او د شفافیت د تضمین کې پاک نتیجه دی راوځي ولس مشر نور ماندن هم د ټاکنو پر کمیسون نوغه کړی چې یوازې شفافیت د پام کې ونیسي هیڅ درغلي دی په پام کې نه نیسي د فشار د پام کې نه نیسي او د ولس اراده دی تمثيل کې نن خبر په نننی باس کې پدې غږی غوچی څو شی د چې پر ټاکنو شک پیدا کوي کوم څه و چې تقلب بلکې د شي یا کومه برخه د تقلب امکان و دغه د ټاکنیزو ټیکټونو شکایتونه څومره پر ځای دي د دوی اندښنې له کومه اړخه دي په باس کې سره د غدري خغلې میلمانه دي د ټاکنو خپلواک کمیسون د اطلاعات او ما پوهاوی مسول خغلې روحلا مومن صاحب په ننګرهار کې د دولت ساز ټاکنیز ټیم استاد خغل نقیب احمد اتل صاحب او په ننګرهار کې د ثبات او همګرایي ټیم استاد خغل استاد بارله رسولي صاحب زه شکر الله پاسونم تاسو درې وړو خغل تستری مشم په خیر علي خغل مومن صاحب لومړی تاسو وایئ چې د بایومیټریک او نه بایومیټریک خبره کیږي څومره به بایومیټریک راي تاسو راغلي دي یا د څه امکان په ننګرهار کې و چې بایومیټریک دی ونشي او به بایومیټریک راي د سب چی بسم الله الرحمن الرحیم اول تاسو ته د مراغلی ملمنو ته د انعکاس تلویزیون ټولو اوریدونکو لیدونکو ته سلامونه په ننګرهار ولایت کې 395 مرکزونه چې په هغه کې یو مرکز بند او 349 مراکزو کې رای چونه په شپږم د تلي د سهار د 2 بجو نه تر مازیګر 3 بجو پورې وخت ورکړ شوی و او په دې کې راچونه شوی و او ټول بایومیټریکونه ټول د ډیوایسونه فعالو خو بیا د ټاکنو خپلوا کمیسون د مرکزی دفتر نه هدایت شو چې دا راچونه به تر 5 بجو پورې دوام وکړي یعنی د ټاکنو پر مهال چې څومره رایه استعمال شوې ده په ننګرهار ولایت کې د بایومیټریک په اساس به رایه استعمال شوې ده او ټول حساس او غیر حساس مواد ولایتي دفتر ته راوړل شوې دي اوس فلحال دا د بایومیټریک چې کوم سیستم د غدیانو د به د مرکز سره مرکز ډیټابیس سره وصلېږي او بایومیټریک کی رایا مرکزی دفتر سره وصل کیږي او وخت وخت باندې ټاکنو خپلواک کمیسون مرکزی دفتر اعلان هم د رایو کوي نو دغه ټول هغه بایومیټریک مواد ټول مواد په ولایتي دفتر کې را نقل شوې دي او د دې وروسته به چې کله شمیرنه پای ته ورسېده ابتدایي پیل اعلان شوې نو که چېرته شکایتونه در شوي او شکایتونه وڅېړل شو د شکایتونو خپلواک کمیسون به شکایتونه څېړي خو تر اوسه پورې د ټاکنو خپلواک کمیسون متحد دی چې یوازې بایومیټریک رایه به د شمیر ته راځي تاسو کوم څه درک کړی دي چې تاسو یو ډول شکایت په توګه ښکاري او تاسو یو ډول منیا چې دا شکایتونه موجود و مونږ خو د ټاکنو خپلواک کمیسون یوازې تخنیکی او لوجستیکی امکانات د ټاکنو پورت باندې مخ ته وړي او کچې ته شکایتونه شوي خو هغه به د شکایتو کمیسون سره حفظ نه مونږ سره په دې د تاسو شکایتونه شوي تاسو تر اوسه معلومات نه لرئ چې مثلا کوم برخه مثلا ځینی مراکز بند و ځینی مراکز له سهار تر ماښام هم د ریپورتونو و چې مراکز مو بند و او د ټاکنو شکایتونو کمیسون تازه دا خبره کوي چې له 2 بجو وړاندې او له 5 بجو وروسته یې باطل دي ایا د څه شي بي دي له 2 بجو وړاندې کوم راي استعمال شوی ده یا له 5 بجو وروسته راي استعمال شوی دي د ټاکنو خپلواک کمیسون په ولایتي دفتر کې موږ یو عملیاتي خونه لرله چې لحظه په لحظه باندې په محلاتو او مراکزو کې د کسانو سره تماس کوي یوازینې هدایت هم دا شو چې راچونه باید د سهار 2 بجو شروع کیږي او وخت په وخت هدایت مرکز شو دي کمی ستونزې او تخنیکی او لوجستیکی ستونزې کې چې وي دا غي سره شریکی شوی دي او په هغه وخت کې اقدامات شوی دي ورته هغه لاره دغه حل شوی دي او 5 بجو چې کله راچونه پای ته ورسې 5 بجو ټول مراکز بند شوی دي او داخله وروسته راچونه نه ده شوی بل انداسنه خغله تاسو ستاسو باور سره تریره که تقلب شوی یا شکایتونه موجود کوم برخه د اساس سره شکایت ورده بسم الله الرحمن الرحیم زه تر ټولو وړاندې د میز ګډونوالو د نکاس رادیو
تلویزیون درنو لیدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. لومړی سر کې خو به ډېره مننه د خپلو ولسونو دا وکړو چې په دومره سختو اساسو شرایطو کې دوی خپله اراده تمثیل کړه او په پراخ ګډون یې په ټاکنو کې وکړه، سره دې چې ځینې امنیتي ننګونې او ګواښونه موجود وو، خو بیا هم خلکو خپله میړانه وښوده، خپله حماسه وښودله او بېدرېغه ګډون یې په ټاکنو کې وکړه. رازونه یې تر رښتیا هم ځینې ستونزې وې چې موږ په دې مراکزو باندې ګرځېدو او وم لیدلې نږدې نه. لومړی سر کې دغه د مرکزونو ناوخته پرانیسته وه په ځینو سیمو کې. دوی سره چې موږ به ته کله خلکو موږ ته شکایت وکړ، زه خپل یو مرکز کې ناوخته پورې ولاړم، په 8:30 بجې یو مرکز د ښار په یوه څنډه کې پرانیستل شوی، موږ ته اجازه نشته. نه پوهېږم بیا خو موږ ورې تماس ونیسي، خو بلاخره په کم 9 بجې زمونږ مرکز پرانستل شو، بیا خلک راغلل. دویم یو بله ستونزه چې هغه د بایومیټریک د سیستم ځینو سیمو کې کار به پرېښود یا به کار نه کوو، خرابېده به. نو دغه ځینې ستونزې موجودې وې په ټوله کې، که سړی ووي بیا د وخت په تېرېدو سره یو بل دغه رامنځته شو. په نتیجه څه تاثیر د ناوخته شروع کېدو، خلک ډلې ډلې ولاړو، دوی یعنی ځینې دلسردم شو، ته باور وکړه سپینګیري ما سره عکسونه هم شته اخیستي مې دي، سپینګیري کسانو یعنی هغه خلک څوک یا چې په بایسیکل کې راوسي یا چا د لاسه نیولي یا څوک په امسا باندې راغلی وو، هغوی نور ستړي شول، دلته ستومانه شول، په ناست یو نیم ساعت انتظار وروسته بېرته کورونو ته ستانه شول. دا په خپله یو اندېښنه وه او یو چیلنج وو د په ټاکنو کې د نه ګډون دپاره. هغه نورو خلکو ته یو بد ذهنیت ورکولو کنه چې ناوخته ځینې مراکزو کې دا رایه اچونه شروع شوه. بل دا به وشه د بایومیټریک سیستم ما خبره مخکې یادونه وکړه چې دا رښتیا هم ځینو تخنیکي عوارض لري، په ځینو سیمو کې دا کار به پرېښوده، بیا به خلک ورته ډله ډله ولاړو، دوی به کار نه کوو. بیا یو بل څه شی چې منځ ته راغی، هغه دا د غرمه کې د مومن صاحب بیا ورته اشاره وکړي، هغه دا و چې دا 12 بجې شاوخوا داسې یو هغه د چا نوم به چې په لیست کې نه راووته که نه، ځینو مرکزونو باندې لیستونه لګېدلي، هغه څوک د رایې دغه لري اجازه لري چې په دې لیست کې نوم دی، مګر داسې خلک به راغلل. ما خپله په مرکز کې رایه ورکړې وه مګر په لیست کې مې نوم نه و. دا یو بل چیلنج وو که نه. زه مریانو مشي وه، ما ورته وویل چې وروره ما په همدغه مرکز کې تېر وردلته رایې کارولې، اوس مې په لیست کې نوم نشته. دا مشکلو بل دا و چې د بایومیټریک به د ځینو خلکو دغه نه راوتل چې شامل به نه وو که نه، نو دلته به د لیست کې نوم ولته به چې لاړو بایومیټریک کې به نوم نه راوته. دا بله ستونزه وه، دغه تخنیکي مشکلات وو. بیا دلته زه ورسره وغږېدو، خو دوی ځینو مراکزو ته بدبختانه به ووایو چې د مرکز نه یا خپله د ننګرهار نه دوی به موږ ته ویلي، د مسؤولین د محلونو مسؤولین چې کوم وو چې موږ ته مرکز اجازه نه یې کړي. هلته ټاکنو کمیسیون اعلامیه خپره کړه د رسنیو نه، هلته کنفرانس ورکړه چې دغه مشکل دی، هغه چې په دغه کې نه دي شامل هغه نومونه، یا پولیس کې نه دي شامل، یا په بایومیټریک کې هغوی کولی شي چې دغه ورکي رایه ورکړي په یو مرکز کې هغه خلک. نو دغه ځینې ستونزې وې، دا موږ له نږدې نه درک کړلې او رښتیا هم دې څه نا څه اغیزه په دې دغه باندې وکړه، په دې سیستم باندې. نو ځینې خلک یې بې باوره کړل، ځینې داسې اندېښنې وي چې مثلا تقلب یا درغلۍ ته لاره هوارېږي، مختلفې یعنی سوالونه، مختلف سوالونه او شکونه خلکو سره پیدا شول. نو دا ځینې ننګونې وي یا ځینې چیلنجونه وو چې خلکو ته اندېښنې واچولې. ښاغلی مومن صاحب، دا مشکل په څه کې وو؟ ولې ناوخته شروع کېږي؟ ولې بیا لیست کې نوم وي، بایومیټریک کې نه وي، بایومیټریک کې نه وي، لیست کې نه وي؟ یو خو دا پدیده دا طریقه دغه په افغانستان ولایت کې، افغانستان کې نه و، مخکې کوشش داسې وشو چې د رای ورکوونکو نوملړ تیار شي، په هم په محل کې جوړند وو، هم په هغه صندوق کې موجود وو، د کارمن سره موجود وو. یوه ستونزه دا وه چې د خلکو دغه پیدا کېدل د نوم لږ ورته ستونزمن وو. زه به درته یو مثال درکړم، یو کس یو ورور تللی و، قسم قرآن یې خوړو چې ما په تېرو ټاکنو کې په دې محل کې په دې ځای کې رایه استعمال کړې ده، زما نوم دلته ولې نشته دی. چې کله موږ دغه د بایومیټریک آله چې وه یا دا ډیوایس چې وو، دا د ننګرهار والا ټول ارقام په دې کې موجود وو، چې کله به دا تا د سټیکر نمبر ورته ورکړو، تا ته محل مرکز او هغه ټول یې درته ښودل. نو هغه ورور په زنګوي کې ثبت نام کړی و، خو دلته د دې خاطر چې دا په عذاب نه شي، تکلیف نه شي، ویل چې ما دلته رایه ورکړې ده او دلته به زه استعمال کړم، یعنې د هغه په لیست کې نوم و خو بل ځای کې وو. ډیرو ورونو ته هدایت شوی دی چې ستا په دې محل کې نوم نشته، په دې محل کې دی، بل مرکز ته تللی شي. دغه
یو ستونزه و تخنیکی ستونزه و کوشش د ټاکنو خپلوا کمیسون کو جدید تر لاسرسي ولر مخ کی اورو اشاره وکړي یو وخت د سراغ چې نوملړ کې به نوم خو بایومټریک د نوم ناغ سیستم ته نه داخله دلو د ټاکنو خپلوا کمیسون په دی وخت یو اعلان هم خوراک لا چې هغه ورنه چې په نوملړ کې نوم نشته دی سټیکر لګولې دی منګ یو بل سیستم نه پاس کوي یا سیستم نه پاس کوي منګ یو بل د درای ورکونکو د پاره یو بل سیستم بل هم راغلو چې کله ټاکنې دریو بجو ته ورسیږي د محل کارمندان او نظامین به د دې لپاره بیل یو دغه یوزر راتللو دا به خلاصېدلو ځکه نظام یو کس نظامی دی په بدخشان کې سټیکر لګولی دی خو د ټاکنو په ورځ باندې په ننګرهار کې توظیف شوی دی نو دا هم د دې رای ورکولو حق لري او د دې ملک د دفاع د خاطره په نورو پرتو سیمو کې راځي نو دې لپاره د ټاکنو خپلوا کمیسیون یو بل یوزر جوړ کړی و چې دا د محل کارمندان او د نظامیان ورونه دا د ساتونکي ورونه به د ټاکنو په ورځ چې کوم ځای کې هغه وظیفه ترسره کړي هماغه ځای کې به راستمانی بیا اوس وخت د دې سیستم نه استفاده وشوه د کابل نه هدایت داسې راغی د مرکزي کمیسیون نه هغه ورونه چې نوم ثبتونه یې کړې وه خو یا په سیستم کې فرق وو یا په لیست کې فرق وو دغه ستونزه هم وخت په وخت موږ مرکز سره هم تماس نیولو محلات سره هم تماس نیولو دغه ستونزه تر یو وخته پورې حل شوله بل تشکر خوشاله اوسې ډېره مننه ښاغلی رسولي صاحب تر ډېره اساسي ټیکټ دا وایي چې یوازې بایومټریک رای باید وکارول شي اصلا ستونزه چېرته ده تاسو څه داسې در کړي دي څه مو کتلي دي چې وړل ویره ترې موجوده ده یا د انتخاباتو په نتیجه باندې به منفي تاثیر کوي یا ستاسو ټیکټ ته به زیان رسوي بسم الله الرحمن الرحیم د نکاس تلویزیون درنو کتونکو د میز ګډونوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بېل شکه چې د بایومټریک سیستم د دې لپاره رامنځته شوی چې تخلف او تقلب مخه ونیول شي بدبختی په دې کې ده چې دا آفلاین سیستم دی په نړۍ کې د بایومټریک سیستمونو کوم سیستم چې ایر شوی دی د کمیسیون نمائنده موږ سره ناست دا آنلاین سیستم وي او هغه کې دا سہولت موجود وي چې د هیواد د هر ګوټ نه خلک کولی شي چې په رایو کې برخه واخلي او دا یو سہولت وي د هغو لپاره د بایومټریک سیستم دویم فائده دا ده چې تکراری رای مخه نیول کیږي او سړی نشي کولای چې دویم ځل رای واچي او دریم ځل دریمه فائده دا ده چې بایومټریک سیستم کلکولیشن هم په خپله کوي کنه نو نتایج په د پرنٹ آوټ موږ ترا کوي چې دغه ساحه کې دونه بایومټریک رای ترجمه شوی دي خو متاسفانه دا یو کار هم دلته نشته دی موږ ګورو چې نه آنلاین ووټنګ شته دلته نه دغه د سایټونو پرنٹ آوټ شته دی او نه دغه سہولت موجود دی چې سړی وکولی شي چې هر ساحې نه پکې هغه واخلي خو موږ ویره دا ده چې د یوازې او یوازې د تخلف او تقلب مخه د بایومټریک سیستمونو له خوا نه اجرا شوي رایې دي چې باید هغه قابل د قبول دي که چېرته دې پدیدې ته وګورو نو په ننګرهار کې د خلکو ونډه ډېره بېساري کمه وه بله یعنی تاسو مطبوعات شاهد وې مدني فعالان جامعه نړیوال حقوق بشر د ټولو په دی باندې حتی کمیسون چې د نورو انتخاباتو یا پخوانو انتخاباتو په نسبت باندې د خلکو رایا بیخي کمه وه سو سټیشنو کې زه ما سار کولو ګرځېدم نو موږ د کمیسون کسان ناست وو او مراجعین نه وو او منتظر وو چې مراجعین ورته راشي بل مشکل په دې کې دا و چې د ډیټا چې پکې جمع شوی دا د بایومټریک سیستمونو کې هغه ډېر اکوریسی یا ډېر درستوالی نه لري مخکې تل صاحب ورته اشاره وکړله په لیست کې نوم شته په بایومټریک کې نوم شته دی بایومټریک کې نوم شته په لیست کې نوم شته دی نو دا یو لوړ ستونزې په دې سیستم کې شته دي نو که مجموع ته موږ نظر واچو بایومټریک رای ډېرې کمې کارېدلې دي او دا دستګاه باید دا ټول کلکولیشن د ځان سره ولري کنه بله هغه پرنټ آوټ هغه ګوتې فنګر پرنټ هغه تصویرونه چې کوم دی هغه ستي خلکو نه باید دوی مرکزی کوم هغه چې د هغې سره شریک کړي او دا ثابته کړي چې څومره رای په جلال آباد کې بایومټریک کارول شوي دي هغه ارقام دوی باید ملت او خلکو ته وړاندې کړي او څومره بې بایومټریک رای چې کوم دی دا کارول شوي دي اندېښنه په دې کې ده چې په اطرافو کې د چارج مسله وه په اطرافو کې متخصصین ترین شوي نه دي دوی هم په دې باندې اعتراف کوي چې زمون کوم کارمندان چې دي خطر تربیه شوی نه دي په بایومټریک سیستم باندې ډیر نه پیږي حتی یو کس یو ساتم نیولې دي چې هغه خپل رای ورکي او بایومټریک سیستم کې د هغه پروسس تر سره شي نو د
په مچمو کې د سویلې شو چې د بایومټری سیستم چې کوم ارزښت دی هغه باید دوی دوامدار مینټیننس وساتي. دوی باید همدارنګه مونږ ګورو چې د بیک اپ سیستم باید دوی ولري کنه, بیک اپ سیستم ته باید دوی داخلولی دا شیان او هغې نه بعد بیا به د بایومیټریک سیستم. اصل په افغانستان کې سره له دې چې بایومیټریک سیستم موجود دی په نړۍ کې تقلب کیږي, سل فیصد خو مخنیوی نه شي کېدلی, یعنی بې له شکه تقلب او تخلف په دې کې رامنځته کیږي, خو دلته زخ ډېر تقلبات کیږي. او کمیسیون د انتخاباتو باید دغه کسان ښه تربیه کړي. مونږ ویو چې دا سیستم آف لاین په ځای آنلاین کی او هغه تخنیکی تربیه چې کومه ده هغه په درست شکل سره خپلو کارمندانو ته. همدا ستا پوښتنې همدا سره مومن صاحب سره شریک کوم, داسې وچې والی دی په کار پر مخ کې چار پرېږدي نه مونږ خو د هغه دپاره چې ما تر اوسه هم چې په دفتر کې وم او د بعضې بایومیټریک الیک مونږ بیرته تسلیمولی. یو خو په بایومیټریک الیک یو میموري کارت پکې پروت دی تقریبا 2.5 GB دی چې هغه ډېره حافظه ساتي. د دې لپاره چې دا آنلاین یا آفلاین مسله وه بعض ځینو کې مثلا مونږ دې ته تیار سم کارټونه ورکړي په همدې بایومیټریک الیک کې وو تقریبا 6 GB انټرنیټ پکې فعال وو. هغه پرتو سیمو لرې پرتو سیمو کېدای شي آفلاین وو خو بعض ځینو کې زیات ځینو کې آنلاین وو مستقیما دا ډیټا مرکزي سرور سره وسېدلی ده. بل د حفظ لپاره مختور چې مخکې مونږ دې کې تیار دغه شته دی هغه میموري پکې ایښودل شوې ده, هر وخت که پکارېدلی شي ترانسفر کېدلی شي بېرته حفظ کېدلی شي. د ننګرهار ټول ډاټا هم راغونډېدلی شي, اوس زموږ کارمندان په دې من لګیا دي دا ټوله ډیټا راغونډي. دغه مونږ د دغه دپاره د دې بایومیټریکو د دغه دپاره هغه آله چې هغه دغه ساتي هغه چارج ساتي پاور بینک ورته وایي چې هغه د هغې آلې ټولو د هر بایومیټریک سره دا علي ورکل شوې تیار اچارس مسله مشکل نه مشکل دم په ننګرهار ولایت کې ډیر کم فقط یو زیننګ کې چاغل ته بایومیټریک علي کار پرې خو هغه ډیر زر به ته بیک اپ شولې جوړې شولې آماده شولې درای ورکونه لپاره. bale نو دا و سپورې خو بتول مشکل به چې د انلاین خو چې کله دا حافظه ساتي چې کله سرور سره وسلېږي هغه بایومیټریکي رای به سیستم ته خېږي بي بایومیټریک خو بدونه نه استعمال شوي خو هغه پاتې کیږي. بل کېدای شي ممکن ښاغلی رسولي صاحب تاسو کوم بیلګه ولرئ چې مثلا ځینې ساو کې چارج پریښی دی که چارج مسله وه پریښي به یې خامخا طبیعي خبره ده په ځینو ساحاتو کې شکایتونه په اطرافو کې موجود وو تخنیکی مشکلات موجود وو د تربیې د مشخصا د الو د چار دا و چې الی چارج اول خو چارج ساتلو که نه وي موږ سره پاور بانک او سره تخنیکی مشکلات په ځینو ساحو کې دا شکایتونه وو ټلیفون نه مونته شوی وو چې د ساحاتو کې د بایومیټری د ان کولو چې هغه سیستم ته لاړ شي وان کی او یا پاور انرژي باندې مصرف کی او ماشين ولګي دا کار نه تر سره شوی. نو ځینې ساحاتو کې اطرافو کې شکایتونه موجود وو جناب پاسون صاحب دومره درته زویل شم چې د بایومیټریک سیستم کې داخل رای باید مدار اعتبار وي. bale او اگر رای چې د بی بایومیټریک دی هغه ته باید اعتبار ورنه شي کړل دا زموږ ټیم وختنم دا زموږ وختنم دا دلته یو خبر یو باریکی شته تا وړاندې ویل مومن صاحب چې په ځین ساو کې چې بایومیټریک کار پرې خوستو مونږه مرو کو چې د کسانو نمونه ولې کې رای ورکنه سو کنه نه مثال مې دی ویل چې د کانال ریاست کې د بایومیټریک علی کار پرې خو هغه دفتر ته راول شو بي تفاعل شو بیا راچونه شو شو یعنی د ننګرهار ولادت کې بنده سي یو ځکه داسې نه شي چې ته الته دي د بایومیټریک علی کار نه وکړي او موږ دمد سره راچونه کړی خطان بنده سي نه شي په ټولو 300 نوې مراکزو کې به ټولو کې بایومیټریک علی کار کړي دي او د بایومیټریک علی په اساس باندې راچونه شوی ده ان دس اټس لیس مس نشته نه موږ سره دس اټس لیس نشته چې هغه اضافه لیست یو هغه راچونه دي شوی او بي بایومیټریک راي استعمال شوی. تشکر استاذ ټیکټ وای چې پاک او ناپاک راي او دا پاک او ناپاک راي پکې کوم شو پاک او ناپاک راي خو همدا دي چې هغه چې ډیټابیس ته شامل شوی دي او ډیټابیس کې دوی خو مطلق دا خبر را دی چې بي بایومیټریک راي استعمال شوی دوی دا را دی دا خو به د دوی د سرور نه معلومات کې چې څومره بي بایومیټریک راي استعمال شوی دي او دوی به تخنیکی ټیم لري کنه ګمارل شوی ټیم بلري هغه به ورسره رقم ته وړاندې کې چې په ننګرهار کې څونه بي بایومیټریک راي کارول شوی دي ځکه چې تر هغه پورې چې معلومات د بایومیټریک سیستم کې کارول شوی راي مونږ ته مدار اعتبار دی هغه چې بي بایومیټریک دی هغه مدار اعتبار نه دی. bale bale تشکر خغل اتل سر استاد پاک نه پاک راي کوم راي دي د دې مخکې چې په دې باندې خبرو کوم یو بل څه ته اشاره کوم مونږ سه په خپل خبرو کې وړاندې ویلې
دغه د نقل مکان د خلکو ستونزه تر ډیره به خپل حال پاتې شو. مثلا خلک تلی دي د ننګرهار خو ګرم ولایت دی، د ګرمۍ د خاطر کابل ته تلی، صحیح ده؟ هلته تللي دي، چا سټیکر هلته تذکرې سټیکر کړي، چا په نورو ولایتونو کې مثلا د لوګر نه، د پکتیا نه، د نورو ولایتونو نه خلک، دغه خلک تر ډیره ناوخته همدغسې پاتې شو. بیا هغوی سره څه داسې دلیل موجود نه و د ټاکنو د کمیسیون هغه د محلي کارمندانو سره چې د نقل مکان دغه ستونزه تر اخره پورې دا حل نه شوه. هغه خلک چې مثلا په کابل کې تذکرې سټیکر وي، هو دغه د نظامیانو او یوازې د محل د کارمندانو ستونزه حل شوه. داغو ناظرین چې هغلته موجود مثلا ناظرین خو په یو محل کې نه پیدا کیږي که نه، د یوې سیمې سړی راغلی په بله سیمه کې نظارت کوي. دا د ناظرینو او د نقل مکان د خلکو د ولسونو د کمښت یا د پڅ بهیر یو دلیل همدا و، ډېر زیات خلک پاتې شو. زه ته باور کوم زه په درې ولسوالۍ وګرځېدم، دغه ستونزه په هر ځای کې موجوده وه. نو د دې دپاره دغه دلته مخکې رسولي صاحب وویل چې د خلکو د بهیر څه پڅو، لږ وضاحت باید دا وکړو چې دغه ځینې ستونزې وې، په دغه خاطر باندې ځینې خلک بېرته شاته شول لاړل. یوه ستونزه بله دا وه چې مثلا دغه په ځینو سیمو کې چې موږ معلومات وکړل، تهدیدونه و، امنیتي ګواښونه وو، یعنې حتی چاودنې وشوې. دا ښه وو چې رسنیو خبري پوښښ لاندې ونه نیولې، نو د یو لامل یې دغه و. راځمه دې پاکو ناپاکو رایو بېلولو ته. رښتیا هم دا نړۍ کې تاسې وګورئ، په هیڅ هېواد کې د امریکا په شمول باندې ښه مثال به د امریکې تیر انتخابات مثال ورکړو، چې په هغې کې اوس هم په ټرمپ باندې دا نیوکه کېږي چې روسیې مداخله کړې وه د امریکا په انتخاباتو کې او ټرمپ یې بریا ته ورساوه. د هغې نه راوروسته په زموږ ګاونډی هېواد پاکستان کې یو کال وروسته دا خبره ثابته شوه چې مثلا دلته پوځ لاسوهنه کړې ده او عمران خان یې واک ته رسولی دی. ځینې بېلګې دا راځي په انتخاباتو کې، دا شیان شته. خو راځم پاکو او ناپاکو راتو، رښتیا هم تر ډېره چې موږ ولیدل، زه چې وګرځېدم انتخابات دا خلک چې کم وو، خو انتخابات ګوره شفاف وو، تر ډېره انتخابات شفاف شوي دي. په ځینو ولسوالیو کې چې موږ څومره معلومات، د ننګرهار خبره ته زه کوم، او په ځینو سیمو کې ممکن دا ویډیوګانې چې راوتلي داسې هم شوي، دا ویډیو جوړول هم موږ او تاسو خو دلته دا ډیجیټل ټیکنالوژي سره آشنا یو. یو ویډیو مثلا که د دوی ټیمې، که زموږ ټیمې، که بل ټیمې، یو د بل په خلاف هم جوړولی شي. جعلي ویډیوګانې هم جوړېږي، جعلي عکسونه هم راځي، دغه شیان شته. خو موږ هم دې ته ژمن یو، زموږ ټیم دولت ساز ټیم دې ته ژمن ده چې پاکې او ناپاکې رایې سره بېلې شي. د ولس اراده چې څنګه تمثیل کړې ده، د دوی ارادې ته باید درناوی وشي. او دا کار نو د ټاکنو د کمیسیون دی، دا کار د شرکتونو د کمیسیون دی چې دوی دا کار په خپله باندې وکړي. موږ د ولس رایو ته درناوی لرو، احترام ورته لرو، او د دوی فیصلې ته هم احترام لرو. او یوازنۍ لکه څنګه چې په خپله ډاکټر اشرف غني دا خبره وکړه چې پرېږدي چې دوی څه کوي، ټاکنو کمیسیون پرېږدي، موږ هم دا وایو، ولس هم دا اطمینان ورکوو چې پرېږده ټاکنو کمیسیون څه کوي، چې دوی دا پاکې او ناپاکې رایې سره جلا کړي او ولس ته خپل هغه صحیح او سم ارقام وړاندې کړي. بل تشکر شل اوسې ښاغلی مومن صاحب، یو شکایت چې کېږي هغه دا دی چې حکومتي فشار موجود و په ټاکنیزو ټیمونو باندې د مشخص کاندید لپاره کار کړی، دا شکایت هم شوی دی. دا تر کومه بریه تاسو ته فشار لاندې و؟ چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د شفافیت لپاره هغه ستونزې، مشکلات چې په ساحو کې موجود دي، دغه بعضې پرېکړې به یوازې د شفافیت د خاطره کړي. مثلا چې د نقل مکان خبر دی، یو سړی مثلا د خیوي ولسوالۍ کې نوم لیکنې هلته کړی، خو د ټاکنو پر مهال دلته پاتې شو، تذکیره په کور کې پاتې ده، او دا دلته په ننګرهار کې په مرکزي دلته پاتې شوی دی، د رایې نه محرومه شو، یا کوچانو نه په دغه میاشت کې تللي دي یخو سیمو ته، او اوس نوم لیکنې دلته کړې ده خو دا هلته پاتې شوی دی. دغه کار یوازې یا نوم لړ کې نوم نه و، دغه بعضې مشکلات ستونزې وي، یا که دا ټاکنیز بهیر داسې سسته وه، دا کار به یوازې د شفافیت د خاطره شوی دی. هغه ستونزې مشکلات خو وي، خو کوشش زموږ د ټاکنو خپلواک کمیسیون دا دی چې شفافه او بې طرفه ټاکنې ترسره کړي. دغه د زورواکانو یا د حکومتي زور دغه خبره وه، هر هغه چا چې نوم لیکنه کړې وه مرکز ته د رایې اچونې دپاره تللی دی، که هغه عادي کس دی او که دولتي غړی دی، دا هماغه په هماغه دغه په اساس باندې د خپل د نوم لیکنې د ټیم په اساس تللی رایه استعمال کړې ده. په دې کې به د زورواکۍ او د زور نه و، ځکه که چېرته یو کس پنځه لس کسان شل راغلي، بغیر د بایومیتریک هغې رایې قابل د قبول نه و، ته چا رایه ورکوه، ځکه چې هغه پړاو د بایومیتریک سیستم داسې و چې څلور پړاوې لرل،
اول باندې د بایومټریک خپل د نوملیکنې نوم سبتونی نمبر ورکول کله چې دا پړاو خلاص بیا به د ګوتی لاګولې د ګوتی نورسته بیا د تذکيري اغسل کېدو بیا به د مخ اکس اغسل کېدو پس څنګه دا سلو پړاو چې خلاصې د اغه اوټومات د دغه ته یو سټیکر وته هغه به پرای پړ موجود وي د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي ک چیر ته پرای پړ من سټیکر موجود نه وي او په بایومټریک کې د دې په نوملړ کې نوم شامل نه وي اغه رائے د قابل د قبول نه ده یعنی اخره کې مونږ کله چې راچونه ختمه شوله راشمیرونه چې کیږي همدغه د نتیجې فورم په هم په کاغذي ورقه کې لیکل شوی هم په بایومټریک کې ثبت شوی دی یعنی دغه ارقام چې مونږ په یو محل کې وشمیرنه ترسره کړې ده دا په بایومټریک کې هم شته دی څومره رای پاڼې دي محل ته راغلي دي څومره ځای شوي دي څومره معتبرې رای دي څومره پاتې دي دغه ټول سیستم ته داخليږي او بل اخره سرور سره شامل دغه کیږي یعنی پروسه به ان شاء الله ډیره شفافه وي هغه تخنیکي اوس رای تاسو صندوقونه شمیرلې کومه نتیجه چې اوس هغه احتمالي نتیجه اعلانېږي یا د خواله رسنیو کې ځینې نتیجې اعلانېږي یا د زړه شمیر اوس معلومېږي دا د سرور شمیر دی که دا د صندوق شمیر دی دا کوم مرکزی یو په مراکزو کې په محلاتو کې شمیرنه شوې ده بعضو ورونو ارقام اغستې دي دا خو دقیق ارقام دی ما تا کوم کوم سنج کوم ارقام را نکای شي دا سرور د داخلي یو 15000 دا چې هغه سرور سره اوس په حال روان دی دغه ته خيجي یا د ولایتي دفتر نو د مرکز د محلاتو نه چې مونږ کوم ارقام راغون کړی دی او مرکزی کمیسون ته ور کړی دی دا هغه ارقام دی یعنی د سې د کم تا کوم خپلوا کمیسون چې کوم سیستم ته داخل شي دی هغه ارقام دی اضافه ارقام به د ځان نو ولایتي دفتر ولې جنې مرکزی کمیسون دی د صندوق رای نه دی مثلا یو ځنی ویډیوګان په خاله رسنیو کې کته پورته کیږي بندلې وسرت دی او درګر د یو کاندید په ګټه باندې استکمار کیږي او هغه شکیل تا چور کی کات کیږي نه مخکې ویل شي ورور مخکې ویل شي دا بعضی ویډیوګان کې دي شي جاري جوړ شي خو اوسه پورې هغه راشمیرونه چې شوی دا یوازې هغه د نتیجې فورم په اساس باندې مرکزی د کمیسیون د ورکړل شي اوسه پورې دوباره صندوق ته مراجعه نه ده شوې صندوق ته هغه وخت کې مراجعه کیږي چې کله ابتدایي نهایي ابتدایي پیل اعلان شي او شکایتونه درج شي شکایتونه منسوخ په کوم ځای باندې اعتراض لري د سیړن لپاره به ته بکس ته مراجعه کیږي یو څه چې کچته په صندوق باندې حساب کیږي موږ خپل رای ورکړی هلته مو کته زمونږ ګوتې چې کله بایومټریک علاوه باندې کې خود شوې لاغه ورسد امدغه بایومټریک علی نه په لایبل کې ماشين سره وصل ماشين چې یو چپ ویستو چکی ویسوړ کې دا چې واخر شو د رای په شابن سټیکر شو سلی شو نو کچیر تا غه پانه چې سټیکر شاتهونه لري او د بایومټریک دالې نه کوم پانه چې سره شوی دا کوم چې سره هغه پرونه لري نو هغه بونو تاسو څنګه ترې نه ویلوي یا د هر وخت رای منس کې پانه ته د لټو نو تاسو درې چونی زیته تلی واغ تاسو کوم وخت رای استعمال کړل هغه بارکوډ نه دا غلطه چې هغه سټیکر وزي پاغه من ټایم وخت د زری دا د وخت میر په لیکل شوی دی دا نمبر په د خاص د رای پانه په دا شوی دی نو د دینه اضافه کله چې دا سټیکر ولګول شو بیا دا سټیکر نش کول کیږي د رای پانه وسره ځای کیږي نو بیا هم دوباره دا کیږي دوباره شمیرل کیږي د بایومټریک د علي د تعداد سره به د بخش میر برابر وي مثلا موږ وایو چې په یو محل کې 200 رای استعمال شوې دي هم په بکس کې 200 رای موجود دي هم د بایومټریک په لکه موږ چې هغه د بایومټریک علی مربوطه دغه ته چې ورغلې دي سروس ته چې ورغلې د دې د شمار به پوره وي بله نو خو دلته یو د کچیر ته نتیجه یا د شمار په داسې شکل سره کیږي نو دا به کلونه کلونه وخت نه شي ته یو پانه ته چې دې کې تورګه وخت پکې کې شو کنه دا د سرسمه سیګل یو ملیونونه رای دي وره یو د سې رای دي چې هغه زمزمه شکایت کې بل قسم زی هغه دغه په وخت کې مې خو شکایت هغه وخت کې درجیږي چې پوره شواهد سره موجود وي یعنی د شکایتو کمیسون چې کله سیړنه کوي د 200 شواهد په موجودیت کې مثلا یو خو به زی مشخص وي مثلا یو مرکز یو محل کې به وي چې په دې مرکز په دې محل کې په دې وخت سره په دې اسناد په دلالو سره په دې ځکه کې درغلي شوی دا یا د بل چا په نفع کار شوی دا مشخص ځای به معلوموي
کله چې دی دا وسیل فقط ماغه یو زیته مراجعه کیږي او ماغه زی سړل کیږي bale نو کده سی هر بکس بیل بیل وسیل شنو دی من وښنه سی خو د ټاکنو خپلواک کمیسون وای شي ان شاء الله دې ضربه په شول ورو کې بدن نه دنه ابتدایي او نهایي پیل وټول اخلاص شي تشکر شر کغل رسولي صاحب د حکومت مداخله و پټاکون کې کنه نو تر هدا پوره چې موږ معلومات لرو د حکومت مداخله خو بالکل موجوده و او موږ ګورو چې دولتي ارګانونه د حکومت مارسو کې وځي د یو چا په نفع باندې شروع نه کمپاین شروع کړیو لکه موږ د دیورسته باندې ګورو چې دولت کوم مشران چې دی هغه خو مستقیمن کمپاین نه کول جرمانه شل الته تاسو د میډیا د لارې اعلان شل چې چا چا کار کول وسونه جرمانه شل هغه تادیه وشولې نو طبي خبر دا دا شیخ موجود وو او دا شیخ خامخ غس شوی دی راغزو شکایتو برخه ته شکایت باندې ورسو وخت مطلق د ټاکنو په ورځ باندې چې کله زو ته زور راي چې په دغه ورځ باندې د حکومت سره ډول مداخله موجوده څه ډول فشار موجود نو زبدونه درته ویم چې د یو کاندید په نفه باندې کار کول نه لکه څه ډول کار کول مته ټاکنو په ورځ باندې خلکو ته ویل چې پلاني ته راو چې تقریبا تقریبا هم دا خبره و چې خلک تشویق کول خلکو سره خبرې کولې هغه د لپاره ایجوکیشن ورکول او حتی ویل چې باید د کس ترای ورکړل شي یو کاندید ته رازو د کمیسون د شکایتو خپل سیړنې د شکایتونو په اساس باندې په خپل کار تر سره کوي شکایتونه د محلاتو د خپل شواهد او مدارکو سره درچوي دي اوس هم مرجیږي او وروسته به کمیسون د شکایتو فیصله کوي چې کوم رائے باطل اعلان کی او کوم رائے چې کوم دی پاکی او ناپاکی رائے بیلی کی نو هغه پورې چې موږ د کمیسون د شکایتو نتایج او هغه ارقام چې دی وړاندې کوي دا په خپل منځونو کې کوارډینیټ نشي نو موږ بچا ته ګټون کې او بیلون کې اطلاق کول یا هغه تویل دا مناسب کار نه دی او دا شورشونه جوړي نفاق جوړي د بدبختی لامل ګرځي تشنج جوړي دا شی نو په کار داده چې منسوبین د میډیا د ټیمونو مشران اندارنګ وګړي او کارمندان چې کوم دي د وسلین کار واخلي صبر دی او کی شکایت دی وسېړل شي د مختلفو ولایاتو خبره ده الته د رايو او پاکو نه پاکو بیلونه ده بایومټریک دی غیر بایومټریک رايو څخه بیلونه ده نو هغه نه پات په سار خام چې مخې ته راځي د ملت د امنیت د تضمین لپاره د سولې پروسې د ملي کولو لپاره باید یو بل ته په ډیر خ ورین تندې باندې مبارکي وي او یو طرف ته پوزیشن جوړ کی او بل طرف ته دولت جوړ کی او دا کار مخې ته لاړ شي دغه ارقام چې کوم وړاندې کیږي زویم چې دا ارقام به ډیر پورته شنه جو مرحله وي زما په فکر سره ارز د سکوما چې موږ ویو چې دغه ځکه دغه نه راي شي ویډیو او دغه نومان په ګټه دی او فلاني ځکه دغه دی او بل ځنه بل ارقام راځي او د پروان نه یو شی راځي او د ننګرهار نه بل شی راځي او د خوست نه بل شی راځي د پنشیر نه بل شی راځي د سوشل میډیا د خلکو اذهان مشوش کوي او دا شه خدا نه خواسته کمیسون نه په خپل په ځای باندې پاتې هغه په خپل په کار باندې مخ دی او ملت به کوم بل خواته سوق دی هر زما دا دی چې موږ او تاسو باید ډیر زیات حوصله منو سو چې پرې دا کمیسون د انتخاباتو او د شکایتو کمیسون خپل کوم برسیانه چې دی هغه په دقت سره تر سره کی او بیل شکا دا پروسه به ډیر ځندنی وي مومن سیب نکازی او تاسو کومه د پارلماني انتخاباتو نتایج سو میاشتې بعد راوېست سو نو وخت ونی که بایومیټری سیستم وی نو د ډیجیټل سیستم نه مطلب دا دی چې یو کار سری کی نه چې بتی کی bale مونږ چې کوم ډیجیټلایزیشن خواته زو یا مونږ ویو چې یو شی د د د د تیزی خواته ویسنو بدبختانه دا چې کوم دی سوسوالی خواته لاړلو د پارلمان انتخابات نه تایڅ په وزندل سومره لانجی سومره مشکلات سره لدی چې بایومیټری سیستم موجود پاتې کی نو زه د سیرس کومه چې باید شفاف رائے بایومیټریک رائے دقیقا بیلی شي او هغه کمیسون د شکایتو چې کوم دی هغه باید خپل شکایتونه په صحیح شکل سره برسی کی سنه پای چې مخه تر هغه ملت قابل خبره مثلا تاسو غواړئ هغه سونه شي تاسو درې انتخاب وسوي نو مونږ چې څه غواړو هغه سونه شي نو زمونږ انتخاب خو بده سوي چې مونږ خپل رئیس بنړیوالو او ورګانونو ته حقوق بشر ته نړیوال کوم ساحه کې چې ناظرین دي د پروسې نظارت کې نو هغه ته خپل شکایت درجه ولې شو نور مونږ سره سدي مونږ څه کولې شو مونږ څه کولې شو بدون لدینه چې نړیوالو ته مراجعه وکړو نړیوالو په دې پروسه کې سرمایه گذاري کړې ده فندونه یې ورکړي دي تربیه لپاره پیسې ورکړي دي او مونږ په دې باندې باور یو چې باید کمیسونونه به طرفه او به پرې او خوده حیا حضور کې ونی سي او دا فیصله دی وکیو ټیمونه دې هم باید ومني
ټیمونو نم خواهش داده چې هر یو ټیم کاغه د زمونږ ټیم دی که د جناب حکمتیار صاحب ټیم دی که د نبیل صاحب دی که د ډاکټر صاحب اشرف غنی ټیمونه دي د انتخاباتو د فیصلې ته باید کاملا په هغه صورت کې درناوی وشي چې دا کمیسیون بې پرې نتایج اعلان کړي او هغه څه چې حقایق دي او په حقایقو باندې ولاړ دي نو هغې ته به درناوی کېږي او که دغه شی نه وي نو نړۍ خپل شکایتونه به په نړیوالو څه کې به درج کېږي. تشکر شاو زه خغل تل سب د دولت له امکانات استفاده خبره چکیږي تر ډیره دولت سیستم ته یو ډول سړی ځه انترازي کې ولسمشر په واقع او یا هم په مقابل کې د صوبات او هم پالنې ټیم مخترازي چې هغه هم د حکومت په 50% واقع او یا د اجرایي ریاست پر اس کې موجود به تکاندید هم تر ډیره یعنی دغه دوه ټیمونه ته د دولت امکانات استفاده خبر راځي کې تاسو دا شکایتونه څومره منې کڼور ټیمونه په تاسو کې مخ کې تیر ور لکه څنګه چې په ټاکنیزو مبارزو کې منډو ترړو کې رښتیا هم ځینو چارواکو سرغړونه کړې وه او هغوی تاسې ولیدل چې د ټاکنو د کمیسیون لخوا پرې بندیزونه ولګېدل حتی د رایې د ورکولو د حق نه محروم شو. هغوی هغه کومه جریمه چې ورته ټاکل شوې وه نغدري جریمه شول خپله مرتضوي چې د ولسمشر ویاند و هغه 15,000 افغانۍ جریمه شو د رایې ورکولو د حق نه پاتې شو محروم شو. دلته راځم یاره دا هغه وخت کې دا مسایل راځم دلته دولتي مداخله زه فکر کوم چې لکه څنګه چې دوی ته معلومات د چا به دومره مداخله نه کړي نه کوله شو هلته امنیتي ارګانونه ولاړو ټوله ګډ امنیتي ارګانونه یو ښه کار چې په دې ټاکنو کې دا شوی دی چې په هیڅ سیمه کې زورواکي نه ده شوی په زور باندې هیچا صندوق نه دی ډک کړی نه یې کور ته وړی دی تېر وار به ګورم نه شي کېدل په تېرو ټاکنو کې چې دا حالت لږ کمزور او خلکو مداخلې کولې او دولت کمزور او زورواکي حاکم هغوی به کورونو ته وړل ډکول به یې دا صندوقونه بیا به هلته کامیابېدلم مګر دا ور داسې کار نه دی شوی ډېر زورواکي په ننګرهار کې شته دا کار یې ونه شو کړی امنیتي ارګانونو د مداخلې حق ورنکړ. راځم ولسوال به دومره چاته نه ویلي چې مثال تا لین کې وکبین کې دا پټی بشین کې رایې احمد ته ورکړه محمود ته مه ورکوه او دغه شیان شته دی خیر پر صورت خو دا به دوی څېړي چا مداخله کړې هغه هم د دوی کار دی ولې کړې ده په کوم حالت کې کړې ده نو بیا به دوی خپله قانوني سرغړونې چې هغوی کړي دي نو بیا به دوی ورته همغسې دغه لټۍ قانوني صبغه ګوري به چې څه کوي. بل همدغه موضوع ستاسې د مداخلې وه دا موږ په کلکه ردولی هم نه شو او داسې تایید هم نه شو کولی که نه ځکه دا دوی پورې اړه لري چې چیرته شوې ده او دوی ته به راپورونه راغلي. راځم دغه د سوشل میډیا خبره مخکې تاسې وکړه ځینې ارقام خپرېږي رښتیا هم زه د نقیز ارقام یي خو یو شی به ومنو چې نړۍ کې هم دا دور د همدغه سوشل میډیا دی که نه که دلته مثلا دغه د ټرمپ په یو ټویټ باندې نړۍ کې اقتصاد ښکته پورته کیږي دغه شیان ځینو سیمو کې واقعیت لري ځکه هغه ارقام ناظرین دي مثلا د هر ټیم د دوی نظر به مو زموږ به مو د بل به مو د بل به مو ناظرینو ته هغه چیک لیستونه ورکول کیږي ریزلټ شیټ چې ورته وایي دا مومن صاحب شته دا ورې رسنیو ته هم په واک کې ورکړي دي ښه یعنې دومره دوی چاپ کړي دي رسنیو ته هم ورکول هلته څوک نور ارګانونه چې د نظارت کوونکي ارګانونه هغوی ته هم ورکول نو دغه ارقام چې د یو محل راوځي نو دا به زه فکر کوم څه ناڅه په سوشل میډیا کې باوري سوشل میډیا څوک چلوونکی یي ستاسې غوندې یو ژورنالیست نو په دغه په خوله باندې خلک باور کوي ممکن ځینې صحیح او ځینې ناسمې دغه ارقام دې کې دا ځینې خبرې شته دی. تشکر خوشحال اوسې من ښاغلی مومن صاحب په پای کې له ټاکنیزو ټیمونو څه غواړئ تاسې؟ ټاکنو خپلواک کمیسیون خو انشاءالله د ولسمشرۍ ټاکنو ته ژمن دی ټاکنې ترسره شوې لکه څنګه چې په میډیا او په خلکو د یو خو ولس غټه قرباني ورکړه او د ملي احساس په وجه باندې رایه استعمال کړه لکه څنګه چې په دغه ټاکنو باندې د ټاکنو په ورځ باندې په شفافیت ته ژمن وو انشاءالله نتایج به همدغسې شفاف وي او ټولو خلکو ته به او ټولو کاندیدانو ته به قابل د قبول وي لکه څنګه چې موږ د ټاکنو په ورځ باندې کوشش کړی دی چې هغه شفافیت منځته راوړو انشاءالله نتایج به هم دغسې شفاف وي. تشکر خوشحاله اوسې ډېره مننه تاسې درې وړو خبرو که څلری رسول سیبان کې بس راټولو تشکر دونه ویلې شو چې د افغانستان ملت په ډیرو سختو شرایطو کې انتخابات تر وتل پری دي چې رائے کمیسیون اعلان کړي او بيزي ارقام
خبره نشي. تشکر من نخښاله اوسې د انعکاس رادیو ټلویزیون قدرمنو لیدونکو خو ګوردونکو نه نه باس مونږه په ټاکه ځاګړنه څنګه کړو ټاکنه سکټونه وختنه لري چې واځي بای میټریک راي دي و کارول شو په ماغه حساب شي ټاکنې شکایتونه کمیسون هم دا ویل چې مونږ به هم واځي بای میټریک راي ته اعتبار ورکو کوم راي چې د ټاکنو د پایل وخت مخکې استعمال شوی دی لکه د سهار لو بجو مخکې استعمال شوی دی او یاد ماخام 15 بجو وروسته استعمال شوی هغه هم باطل اعلانې کې ولس مشره ولس مشره ترمن ډاکټر محمد اشرف غنی هم په ټاکنیز کمیسیون غږ کړی چې شفافیت تضمین کړي او شفافیت وخی ټول اکثره د ټاکنیز ټکټونو د شفافیت او د ټاکنو کمیسیون غوښتنه کړې چې شفافیت په عمل کې وخی او خپل نتیجه چې اعلانې یا کمیرشمیری دکې د ولس رایو ته باید درناوی وشي په باس کې سره د غدری خغلی منو په ننګرهار کې د ثبات او همپالند ټیم استاد خغلی ډاکټر صاحب بریلی رسولی صاحب په ننګرهار کې د دولت جوړونکو لري ټیم استاد خغلی نقیب احمد اتل صاحب او د ټاکنو خپلواک کمیسون د اړیکو او مپوهوي مسول خغلی روح الله مومن صاحب د درې وړ خغلی ونړې من کور ما بعد چراله باس کې ګډون کوم تشکر خلاصې نو درنو لیدونکو زمونږ دغه باس اندل ته به تر رسیدي الله مومن صاحب